لا دا شیرازه پر راجمع شوی ده. په دنیا کې په مقدس مکه اول فقه حنفي لیکل شوی. محمد ابن حسن شیبانی اول فقید کی تصنیفات و تالیفات شو په کتاب ولیکل دا اینم د کتب ظاهر روایت او باقی تنوادر و فقه شافعی، فقه مالکی، فقه حنبلی دا دا غین ماخوذه او د فقه ستون مخکې تالیف د فقه شوی. فقه ستو کې چې د ابواب دي موافق د ابواب د فقه او د عینه طریقې ذکر ده. امام بخاری ما علی حدیث شنو چې فقه حنفی مویلا د وکیل مجرح او د عبد الله مبارک د شاګردانو راي په فقهانه اصطلاح فقه شو. عبد الرحمن ربيعة الرحمن يا ربيعة الفقيه نو سمالو او جسمه سرکاري فقه دي ټول په حکومتونو کې ټول فقه حنفي ده بغیر د سعودي عربانه چې الته فقه حنبلي ده. او هغه جزئیه ده ما ته معلومه ده که فقه حنبلي کې جواب نه فقه حنفي ته رجوع کوي ځکه دا ټول عالم فقه پاتې شوی. په شام کې سرکاري مذهب فقه حنفي دی. او مفتی په خپل شافعي دی شیخ احمد کفتارو. په مصر کې سرکاري مذهب فقه حنفي ده. کنه مالکان مشته احناف په جامع سر کې فقه حنفي ویل کېږي. په اردن کې فقه حنفي ده، په عراق کې فقه حنفي ده، په سودان کې مالکیان زیات دي، په سرکاري مذهب فقه حنفي ده. او چې مولا را ولا شي فقه تکنزل کوي یا فقه تسبق ګوري دا زناوره ته په خپل ځان دا وکړه فکر وکړه. نو دا چې دی وایي قال ابن ابي مليكه ادركت 30 من اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم كلهم يخاف ما منهم يقول انه على ايمان جبريل وميكائيل. نو سړی داسې وایي چې على انه على ايمان جبريل لان آمنا بما آمن به جبريل. یا خو غلطي پکې رانه اتحاد په اعتبار د مؤمن به سره شو. وقال ويذكرون الحسن دا چونکه سند کې له کمزور بس غیر تملیز یې نقل کړ. د حسن بصری نه دا نقل لا ما خافه الا مؤمن ولا امنه الا منافق. خافه ضمیر نفاق تراړي دی یریږي د نفاق نه مگر مؤمن او نه د په امن د نفاق نه مگر منافق. مسلمان چې پرشتي دی او په ځان د نفاق نه هري نو دا نفاق نه څوک نه هریږي. دا مرجعه ای خوې کنه لا یذر مال ایمان معصیه ولا ينفع موتا. دا ټول د مرجعه اور ایمان چې مؤمنی د نفاق نه وایي. د حضرت ابوبکر صدیق د لوی سوکته په صحابه حضرت حنظله چې شهید دی په احد هغه سره ملاو شو تاسو به اورېدلې هغه ته وایي قربان نافق حنظله زه په منافق شم. او دا سره چپچا وی قسم دی چې د سید الکائنات په مجلس کې ناست و نو دا ایمان هم داسې مضبوطی لکه چې جنت په سترګو وینو او لکه دوزخ چې په سترګو وینو. خو چې د هغه د مجلس نه راشو بازار ته راشو کور ته راشو بال بچ ته راشو هغه خبرې لیرې شي نو زه خو منافق یم چې یو مجلس کې مې یو حمل یو بار مې بل حال. ابو بکر صدیق ورته دا خو زه محسوسوم دا خو زم که نفاق دی او دا خو زمې وی راځه چې د حضور مبارک نه تپوس لاړه وی قربان داسې ورته وی خیر که په داسې حالت همیشه وی لکه چې زما په مجلس کې ناست یې نو بیا خو به در سره ملایکې په لارو کوڅو کې ستړي مشي کوي. لصافحتکم الملائکة فی الطرق خیر دی احیانا و احیانا
دغه حالت ځان ته راياده نو مؤمن په نفاق یریږي په ځان چې زه منافق نشم چې منافق دی هغه څه پروا نه لري د جواره نه هغه سړی یریږي چې ګناه ورته وایي او چې سړی جواره ته ګناه نه وي نو د جواره نه یریږي د زنا او د بدعملۍ او د فحاشۍ نه هغه سړی یریږي چې دې ته ګناه وایي او د عذاب الهي نه یریږي او چې سړی دې ته ګناه نه وایي به ترې څو یریږي وی ما خافه الا مؤمن نه یریږي د نفاق نه مؤمن او نه دی په امن د نفاق مگر منافق پروا نه لري نو دا علامه ده چې سړی بار وخت یریږي داسې په خپل ایمان باندې یو سملی دا سوچ کوي ګورې ها چې بلستان کې سملی چې ما نن څه وکړه دا درې واړه علامې د دې وي چې یاره پکار ده د حبط د اعمالو حسناونه مؤمن به په ځان یریږي د نفاق ځکه نفاق سره ټول عمل ختمېږي وما يحذر من الإسراء على التقص وما يحذر من الإسراء دا غبیمه دعوه والتحذير ما مستری دی والتحذير من الإسراء مسلمان به یریږي د اصرار د مداومت نه په تقاتل او په عصیان برات نه عصیان دا تقاتل ذکر د خاص گناہ او جنگ ذکر آیات کې تقاتل ذکر درست نو د جنگ نه بیریږي د ګناه نه بیریږي ټیک ده مسلمان دې ته نه وایي چې ګناه تینې شوی مسلمان دې ته وایي چې به مداومت پاره نه کې وشو توبه وباسه ذکر اصرار لفظ وایي انسان کې خو تقاضی شته نو ګناه خو به درنه شو زر توبه وباسه ذکر خدای وایي من غیر توبه هغه اصرار چې توبه پکې نه که اصرار دې وکړو توبه یې ګناه دې وکړه ارسل ته توبه په اخلاص وباسه بیا دې اراده نه خو بیا درنه شو بیا توبه وباسه بیا درنه شو بیا توبه وباسه هغه اصرار دې چې توبه پکې نه چې کوم اصرار سره توبه یو په اخلاص توبه د مکر نه د دروغ نه خدای سره مسلې سم مکر او دروغ تا خو په اخلاص توبه وباسه خدا سے گناہ کی مبتلا چې خراب عادت دی بیا لکه نسواري سړی د نسوارو نه بس کولی شي یا یو سړی عاشق دی پچا دې کې سل ځله توبه وباسي بیا په شر کې مبتلا شي نو دې به هر ځل توبه وباسي ځکه خدای د مسلمان په صفت کې وایي ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون اولئک علیهم صلوات اولئک لهم جزاهم ولم يصروا على ما فعلوا يعلمون اولئك جزاهم مغفرة جنات تجري من تحتها ولم يصروا على ما فعلوا دې اصرار نه کوي په کارونو بدو باندې او دې ته دا معلومه چې دا ګناه ده نو خدای ورسره عدم اصرار ویل نو التحذير من الاسيان من الاصرار على الاسيان من غير توبه حدثنا محمد بن عرانة قال ابن شعبة عن زبيد قال سمعت ابا وائل ابو وائل تابعی عبد الله بن مسعود وغيره شاگرد وی ورته مې چې دا مرجئه څنګه قوم ده تابعین زمانہ کې پیدا شي او استاد دې نشته په دې نمونه نه سوچېږي په دې کتابونو کې ذکر ده نماوی قربان مرجئه څنګه دي فقال حدثني عبد الله وی مرجئه په مرجئه نه پیګم وزبرته یو حدیث بیان کم ما دا عبد الله بن مسعود نوري دليل ان النبي صلى الله عليه وسلم قال چې حضور مبارک ویلي سباب المسلم فسوق وقتاله كفر مسلمان تکنزل فسق ته او جنگ ور سره کول کفر دو خبرو ته خیال لاره اول جواب په څنګه طریقه دوک وی مرجئه څنګه دي وی مرجئه په نور نیم خبر مسلمان تکنزل کول فسق ته او قتل ور سره کفر څنګه جواب وشو او مطابقت د کوم جز د دعوی سره
دیم ادا چه قتال او سباب کې فرق ولی وکړه شرعن خو دواړه فسق او شرعن دواړه کفر نه دی نو یو ته فسق وي بل ته کفر وي فرق ولی راغی نو لومبه خبره چې دې د مرجعو په جواب کې دا ځکه وایي چې مرجع وایي لا یضر مع الایمان معصیه ایمان سره ګناه نقصان نه لري نو کې ایمان سره ګناه نقصان نه لري نو کنځلو ته به حضور مبارک فسق نه ویلې او قتال ته به کفر نه ویلې ځکه فسق خو مضر د ایمان سیسته وایي او کفر مضر د ایمان ته وایي نو د مرجعو نظریه غلطه ده که ګناه ضرر نه لرلی نو حضور به دې ته فسق نه وی معلومه ده چې ګناه سبب خو ګناه ده او دې ته شریعت مطهره فسق ویلی ده او خاوند ته فاسق ویلی ده نو فسق کې خو نقصان د ایمان او دوی وی لا یضر مع الایمان معصیه نو جواب وشو د مرجعو چې مرجعو نظریه ده حدیثونه خلاف ده ده مطلب شو او مناسبت د دویم دعوی سره ده وما يحذر النصران على التقاتل والعصيان ذکر دی که دا قتال لفظ راوی چه قتال خشینه نه نو دا دویم دعوی سره صراحتا مطابق او زمنم تیڑون بیم ثابتیگی ذکر حبت دا عمالو سره فسق رازی نو که کنزلو سره حبت دا عمال نراتے نو فسق بے ورطنویلے نو بیت ثابتیگی زمنم بیمت ثابتیگی صراحتا حد بیمه خبره چه که کنزل کولی فسق تے او که جنگ کولی استحلال پکینی ناغم فسق تے نو شریعت کنزلو تا فسق ویلے دے او قتال تے کفر ویلے که استحلالی حلالی گنے ناخو کنزلم کفر گرسی مسلمان تا کنزل لواکی جسنگا قتالی کفر گرسی او کنے استحلالی نکی حرامی گنے او بیام کینو بے فسق تے شریعت مطهرت بارو کے فرق والے کرے دے سباب تا فسق وی قتال تا کفر وی نما دا استادان نوری دلی دے چیو حکم کی یو دو گناہونا یا دو عمل شریک و یو علائی بلدناوی نو علتا ربیم تعبیر پر سخت و الفاظو کی گی چی فرق تا پاکی اشارو شی دلتا دا کفر نمراد کفر حقیقی نه مخرج دا ملت دا کفر دون کفر ده کفر تیجا جنس دا معاصیونه ده نو حقیقت کی کنزل کولم فسق ده و قتالم فسق ده او کدوارو نه تعبیر پا فسق کرنوی نو بیت دا معلومی ده چی کنزل کول او قتالی او درجه لري حال دا چی قتال خطرناک ده او کدوانو نے تعبیر پا کفر کروے بیت فرق مراتب نمالمی ده چه کنزل او قتال دوار پا یو مرتبه کی دی حال دا چه دوارو مرتبه جدا دی کنزلم گناه ده قتالم گناه ده خو یو لگه گناه ده بل دیر ده نو اشاره چه شدت تیو کنو دا غین تعبیر پا کفر سرو کو او دا دی بل تعبیر پا فسق سرو شو اشاره ده اختلاف دا مراتب و دا دی دوارو حکمونو تا نو په یو تعبیر کې به د مراتب اختلاف نه راځي که دوړو ته فسق ویلې او خلق به یو شان ګڼل که دوړو ته کفر ویلې نو به خلق یو شان ګڼل حال دا چې سبب ادنا درجه را او قتال سخت درجه را کنزل سی چاته خرا دا فاق درجه نه لري لکه ټوپک ورته ونیسي او ګړسته وباسي اشاره دا اختلاف دا دی حکمیانو تا ذکر اختلاف پا تعبیر کرا و دا دی کفر نمراد کفر مخرجه عن الملت نده دا کفر دون کفر ده یکفرن الاحسان و یکفرن العشیر حدیث بیم حدیث تا گوره هل سنة حدیبت مسیح قال سنة اسمانم جعفر حمید نسن قال أخبرني عبادة بن الصامت أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خرج يخبر بليلة القدر
یو ځل په اعتکاف کې ناستو او د معتکف نه راووتو یا د حجرې مبارکې نه راووت چې د لیلة القدر په دغه کال بیان وکړي چې صح کال دا شپه ده د دغه کال وحی راغلی و بالتعین علم راغلی و مصطفی ته بالتعین چې صح کال دا شپه ده نو چې راووتو فلاح رجلان من المسلمین ویلی دل چې دو مسلمانان په جګړو اخته یو کعب بن مالک یو عبدالله ابن ابي حضرت دا کعب بن مالک قرضه و په عبدالله ابن ابي حضرت ایمان اراکا نو ته لیت لعلک میراکا نو په دې خبرو کې آوازونه اوچت شو او حضور مبارک را سرګند شو پرده لري کړه یا پلان کې وی بل صاحب کار مار وی نیم ورته معاف کا وی خسه وی بل ته پاسه نیم ورکا وی ډیر نو جګړه ختم کړه صلح وکړه خدا دا وی زما اراده و چې بیگانه شپې ليله القدر توخه استاد سو د جګړې د وجنا دا غي علم زما د سینې نو چت شو او شی چې په دې چتوالي کې خیر وي محبت د امان راکړه عمل علم دا لیلة القدر دا حبت شو دا وجه دا جگرنا خوف المؤمن یحبت عملو ولا شو دا دیرون بی باب سر مناسبت راه او بیم سر امراه چه سلام علی التقاطل خنر جگر کول خنر دا جگرو دا نتیجه چه علم دا لیلة القدر چه پدر کال بالتعین دا غلو عدا سنی دا مصطفی نوچت شو زراری ورطو رسو نوئی فلاح رجلان من المسلمین دو مسلمانان پا جگڑو کعب بن مالک و عبداللہ ابن ابی حضرت دا خرس بسر فقال انی خرجت لأخبركم من لیلة القدر ذروت یومت لیلة القدر تستحقالو خیم وانه تلاحا فلان و فلان فلانکی و فلانکی پا جگڑو دا تعبیر دراوی دی خواه صحابانا دا سکار شوی چی کمزوری نومی نالی حضور خوبا نوم آغشتی و خود راوی نوم مخان آغشتی فلانکی و فلانکی پا جگرو فرفعت لیلة القدر اوچت شو یعنی علم اوچت شو وعسا ان یکون خیر لکم شید چی پا دی اوچتوالی دا علم کستاسو خیرو التمسوها فی السبع والتسع والخمس تلاح جاری ساتے دا لیلة القدر وما کی نهما کی پینزما کی یو درو خبر تخیال لرے یو خدا چې باب سره مناسبت پر سکے باب سره مناسبت پدې کې چې علم د لیلة القدر حبت شو د وجه د د جګړې د دوه صحابهونو خوف المؤمن ان يحبط عمله ولا شو بهم دارا چې شیعگان وی علیهم ما يستحقهم من لعنة الله وغضبه چې لیلة القدر ختم شوی د جګړو صحابانو او صحابه جګړمار خلک نو دا آیات در لیلة القدر نه د اوچت شوی علم د تعین د عید دغه کال اوچت شو دا غیب بقرینی دی یو خدا چې آسان یکون خیر لکم دیم دا التمسوها نو که دا اوچت شوی مطلقا نو التمسوها حکم سلوائی حاوله خبره چې د اوچتوالي کې بستاسو خیر وي نو ای خطا ست ثواب اولا ترس اگر چې بظاهر سبب جګړه وه خو حضور مبارک ورته په اعتبار د غایې سره خیر وي لکه آدم علیه السلام بوټي وخوړ او دنیا ته راغی نو بظاهر خو کار د عتاب دی خو د خلافت دپاره انسان پیدا دی نهی خطا اصد ثوابونه په دې خیر کې دې ته اشاره که دغه شپه ورته بتعین ښودل شوی خلکو به صرف دغه شپه ورونه باقي به اوده پراته نو په دې اخفا کې دا پیدا چې په تلاش د لیلة القدر کې به هغه شپه ورونه ساتي لکه جمعه کې داسې وخت چې هغې کې دعا قبلېږي هغه حضور نه دی ښودلی چې ته تلاش جاري ساتې نکه بتعین ناغلی چې فلان کې ده نو د پنجابیانو جمعه به ته جوړه شوه
پنجابیان صرف د جمعې مونځ کوي نور نه کوي نو بیا به خلکو دغه شپرونونه باقي به نه کوله نو راس پکې ده یو سړي خوب راوتی و دا دی مخه نو بل سړي ونه لکه ورکړه د غوسې نه نو د هغه خوب ټیک شو نو بظاهره کار خو د تکلیف هغه ته څو رسېده ابتداء خو نه وه چا لته ورکول خو امتحان څه شو زمونږ طرف ته یو سړي باندې عرف النساء و زنانه باندې لاره چې خوږېږي نافله باته ښه نو سپي وچیچله د دې خپې نه وچې وخوړه هغه رګ درد یې ښه شو ځکه وینه ترې لاړه د هغه رګ نو کله یو ابتداء کار ښه نه خو امتحان څه وي نو دغه شان ابتداء خو ښه نه وه خو امتحان حضور وایي عسى ان یکون خیرا لکم شی چې په دې مقام کې ستاسو خیر وي چې هره شپه به بیرونه ساتئ نو دا لیلة القدر بالکل ختم شوی نه ځکه حضور وی التمسوها صيغه د امر دا متعلق د مستقبله پورې فنهم او پنځم او دا کې ګوره و مکه او مو پنځم او نه مستوي دا عربی یو قاعده ده او حدیثو کې چې د شلو نه پس ورځ د اخر نشمیرل کېږي نو په سبع په ومه کې ګوره یعنی هغه شپه چې د هغې نه پس هم پاتې کېږي دېرشتمه شپه ځکه وروسته وپاتې شو او په الخمس یبقین په هغه شپه کې چې پنځه ترې پاتې کېږي نو پنځویشتمه شپه او په التسع یبقین په هغه شپه کې چې نهه ترې پاتې کېږي هغه یوویشتمه ده یوویشتمې ته نهم په التسعه وایي او دېرشتمې ته په السبعه وایي او پنځویشتمې ته پنځمه وایي دا بورس در تلیکم چې پیش یم بارو طرف نه یو فکرم زمازوی سره لیکنه ده هغه نه بیان کړم چاوی د وابیانو کتاب دی فتوا الدین الخالص ما نه کتل نو که مسئله صحیح وي صحیح ده که خطا وي نو خطا دا المازه نه پس درستو تقریر کو څنګه دی تو سنتی گنی خدا بدعت او که دیو وای چې هر خلک ناشتي نو خیر دی چې خلک په نه تنګي راته وای واخ جاویدا چې کتاب چې امام ابو حنیفه باندې اعتراضات جواب دا ډېر لیکل شوی ما یو کتاب وکړ علامه بنارسی ته غاړې وړې وې نو دا ډېر دی پار امام باندې خلکو کتابونه لیکي حاجی تدې مثل جواب قاضي دا ویل چې نه قصائل د کفر یو د ایمان وی حکم په د کفر مانه تدې دا مطلب نه یو کلام یو سړی کړي یو خبره چې هغه یو کم سل وجه د کفر وی یعنی شرح خو یو پکې صحیح محمل جوړیږي نو ته په د کفر حکم ملګاوه دا نه چې د کفر عملو کې یو کم سل کفر یو د ایمان عادیانه یواده د ختم نبوت نه منکر ده موږ کوي روزي نسی زکات کوي حج کوي کافر ده دا خبره په کلام کې ده یو جمله او کلام د چانه نقل شي او دا څه معنا راځي چې د کفر وي خو یو پکې صحیح توجیه جوړې دي لکه عالم غیب حضور مبارک تاسو کوي دا کلمه د کفر ده او چې دا تعویل پکې جوړې دي شي چې د بعض سيزونو علوم خدای ورکړي نو عالم غیب ورته په اعتبار د بعض څه نو تعویل پکې راغی نه کفر او کوم څه نشي لګون عمل نه یادای کلام یادای هر عمل کې راځي پکې مختلف لفظ معنا دي یاد کړئ خدا کتاب دې خوله چې دې عمل کې دا مثلا جمعه مانځل دي نو جمعه موږ خو دې پکې او پلار دا نیتو کې چې مخبرای زبې زیارتو کو پلار کې مشران راشي سلام په واچ پلار کې فقیر ناسي سبوار کا پلار سوک ناسي داسې بوکو نو په یو عمل کې څومره نیتونه وکړه دا وایي جواز لس نه دي چې څومره کولې شي کګان کافر نه دي مطلقاً بده استلی نو دا فایده یاد لري چې چا کې پنځه خبرې دا کفر
اولا دا چې قرآن شریف محرف گنی تحریف قائل دویمه دا چې دا فرضی 12 امامان برابر د پیغمبرانو سره گنی دریمه دا چې عقیده دا بدا لري بدا دیتو چې خدای ته د آینده حالات علم نشته څلورم دا چې حضرات خلفاء راشدینو ته او عام صحابو ته کافر وای نو د هغوی ایمان به تواتر معلوم دی نو دی باندې کافر دي پنځمه دا چې حضرت عایشې ته هغه صح کنځل کوي دا نص په قرآن نه خلاف نو دا کافر دی که دا پنځه خبرې پکې نو کافر دی که دا نه په تش تفضیل باندې څوک کافر کېږي نه چې علي صاحب ته غوره ووایي یا عاشورې ماتم وباسي دا خو یو عمل دی بدعت دی نو که دا پنځه خبرې پکې د تحریف د قرآن او دا 12 فرضي امامان انبیاو سره برابر ګڼل یا حضرات شیخینو ته نور مبارک صحابو ته کافر وي یا عقیده د بدا لرل یا حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ ته کنځل کو نو دا کفر دین علاوه اسباب د کفر نه نو شیعاګان تقریبا 2 ډلې دي نو ټول نه کافر دي او نه ټول مسلمانان دي بنا د حکم پر عقاید اشخاص مکه شیعه د عبد الله ابن سبا ظالم او يهودي دا د یمنو د ایمان نورو دا فتنه جوړه حضرت عمر سے زمانہ کې ایمان نورو خدا غدمره د بوج ځان نشي څرګندول علوم یزدو مسمریزم هپناټیزم سړی متاثر کو لکه باندې پیرانو دلته می وظیفه چوف کی تسخیری نو دا عملیات لپاره ایمان هم ضروري نه نو خلق ته به ګوره علی رضی الله عنه وسیله د رسول الله مبارک دا پکې د کوم نه عمر سے زمانہ کې نشو چې حضرت عثمان شناره حلیم تبو نو درورو په تخرل دا وګړي د کوم نه او علی سے استقبل او حتی چې علی صاحب ته خدای بخاری کې بدل راشي چې علی صاحب چې خلیفہ شو نو دوی داسې مستقر کړو دا موریدا چې د جماعت ناروزي ته ورته وي انت هو هغه چرته وي من هو نو ته ورته وي انت الله وی ارسنګ عذاب چې درکې نو خیر دی هغه زمو خدای دې دا حق ستا داسې موریدانه گمراه علی سے بھی اوزل جمعین روت یو دینا آواز شو بیان تهو تهوی آغے بیا غسی بیان تا اللہ ویونی سے لکتا سر وینی و بل دینا آواز رانے بل دینا ویونی سے ویدہ دی مشر وی مشر پا فلانتی دے که ویونی سے آغاز دا خود پا جامع کی زانو دا کلو نا کلو تر مصر تورا سے زانے پٹک او دا سڑیونی ول بے خندقونو کلوی توبه و باسه که خندق که مسوزو بیتا زمو خدای چی سرا سرا که خندقونه اخکل خشا که رونو وی توبه و باسه دا ظالم بچو اینا اخدای نسنگ توبه و وی تڑل ور وی غردو وی توبه و باسه مینا اوری پیو لگاو دا اورنے تن نچوی والے ویوسم قیا یقن ناغی چی تزمونگا خدای ذکر لا يعذب بالنار الا رب النار لے خراب کرو ہدایت دا چا پلاس کی دخلے پلاس عبداللہ ابن سبا دا شیعت دنیا دے خرزالہ تو امت کے دا محبت بنو فتنہ جوڑا کر ہر فتنہ چی راضی پا امت کے ابا پا خوب نم راضی قرآن و سنت باندے عملو کر علیکہ قرآن و سنت کسی جگڑشتا جستا بلغاران ختم نبوت وی خیر دیتا سے بندہ ہے قادیانان وی او آل رسول گورا آل لیو محبت دے او بریلیان آئیم دا محبت دا اولیاء و پنم باندکے اولیاء محبت اور شریف سوال شریف زوی غسل شریف مانکی شریف گورا نکردام وسرونوی دوی دا اولیاء و بیزتی وکر هر فتنه چې په قوم کې راځي هغه په خوب نوم راځي
پتریخ نم نراس خیال ورته نو معیار د صحابه کرامو او د سلف صالحین عمل هغه ته وګوره چې هغه کوم عقیده او کوم عمل هغه عقیده او عمل لوانه نو سیده هغه عقیده او عمل دین قطع صح من الحديث فهو مذهب دا سی خبر هر امام دا ویل دي خدا معلومات د چا کار ما صح من دا خدا هر مسلمان عقیده ده چې په صحیح حدیث په عمل کوي او دا حدیث دا عمل لپاره درې شرطونه دي یا الله راځي اول دا چې دا صحیح دی کنه صحیح به عمل کوي دویم دا چې معنی هم دغه ده معنی صریح ده کنه کله درې معنی احتمال لري درې معنی چې معارض شته کنه د دې حدیث سره مقابل دا څنګه چې یو حدیث ته اور د عمل له پښورو آینه بل معارض حدیث ته په قرآن کې پټول عمل شته مارته ویلو په تاسو د قرآن نه کړ دا خلک په دې دوه یو ځای کې یو ځای تلیوم په خواړه نه مو دوه شل پنځیش کاله وشو یو نو واستې ته راغلم یو مولا شان ناسو بس پینه وړه یو افسر سره افسر زموږ د علاقې سره ناغه ته وی خلک په عمل نه کوي په حدیث عمل نه کوي په حدیث عمل نه زه په پېښه مچ دا نه رانا څوک دی فوقک مې نه کا هغه افسر ما ته وی دا مولا صاحب سوې نو ما مولا صاحب ته وی ما کاکا دې سوې مشو په خلک په حدیث عمل نه کوي نو ما ورته ګور خیال کاوه ټول حدیث باندې عمل پکار دی که په بال نو چپ شو به ورته کاکا دې تاسو په ټول عمل پکار دی که په بازو نو به چپ شو ما تاسو وی ما پټولو پکار دي کنه یو پټولو پکار ما پټول قرآن شریف عمل نشته به مرته د آیاتونه منسوخ وي خدای پاک وی الذین یطیقون فدیه طعام مسکین په اول کې چې روزه فرض شو طاقت لري له روزه نه نسی نو فدیه ورکاو دا حکم منسوخ دي فمن شهد منکم الشهر فلیصم او یکم منکم 20 صابرون یغلبوا 200 دا حکم اولو چې یو بدل سنن تفتی خدای به راولې ګل انا فالله عنکم وعلمن فیکم ضعفا اوس یو د الله زونه باندې نا غړم بي باندې عمل نشته خدای پاک وي د متوفان هذا وجها فواک والذین يتوفون يذرون ازواجا يتربصن بانفسهن متاعا الى الحول غیر اخراج حذف یو کال تیری نبی رست حکم راوی تربصن بانفسهن 14 معاشره دا یو څو مثالونه مې ورته وښودل ما ګوره په ټول قرآن عمل نشته نو په ټولو حدیثو به د عمل کوم نه راشي نو په بعضو تاسو هم کوئ په بعضو مونږ هم کوو په ترمذي کې دواړه باب دی باب رفع الیدین باب ترک رفع الیدین باب الامین بالجهر باب ترک الامین نو ځان ته د اهل حدیث نوم ولګ دی خو ټول اهل حدیث یو کړه نو سړی چپ شو خما ورته کاکا جی چې په بعضو احادیث عمل شته په بعض دا براته سوق کوي دا فاصله بقی چې ماهر د فني نو صحت د حدیث لپاره محتاج یو عالم ته چې دا صحیح دی کنه د معنا لپاره محتاج یو د عدم تعارض لپاره محتاج یو نو موږ مجبور یو دا تقلید خو په خپل مقصود نه دی موږ امام ابو حنیفه سره په پرود عدل کې وعده کوو نه شافعي سره خدا علما دي د خدای او د رسول کلام منتر رسول او د صحابه او عمرونه راجمه کړي چا یو له ترجیح ورکړي چا بل د صحابه د عمل نه خبر ته نه وي رفع الیدین بعض صحابه کوله چا ترک کوله چا من بالجهر وی چا ترک چا خیرت خلف الامام وی چا نه کو خپل مسلک صحیح ګڼل او بل ته باطل وی یا ځان تعالی حدیث ویل او بل ته دا څه ویل دا صحیح نو سړی چپ شو یو لوی عالم شیخ البانی سے زما استاد او کتابونه ما ته وی ولی ته تقلید کې ما سیم زه مجبور زه عجمی سره ما د قرآن او د حدیث په فهم کې او په شرح کې زه علماء ته محتاج چې هغې راته وضاحت وکړي نو ما ته وی دا خبره خو دې ټیک ده
پتا امړو پسې ولې روانه ابو حنیفه کله مړ شوی دی او شافعي کله جمدونه تاسو یو یې نه د نورستان مولا کونړ مولا دا ټیزن دا کوی دا ځان نو ما که اقوالو پسې تللوې نه کې خو د مړي او د جمدي سوال نشته اقوال او مسائل خو لیکلي شوي دي او په تواتر راغلي او که تقلید د چا لاس نیول وي نو بیا ټیک ته د مړي او د جمدي به پکې فرق وي مو خو مسایلو پسې روان یو خو مړي نه دي یوه دویم دا چې په دې جمدو په علم او په تقوا مې اعتماد نشته دا په 10 روپو خرڅېږي یقینا هغه تقوا هغه اخلاص هغه خشیت الهي هغه جړه هغه دا په هغه شان نه دی نو خپل دین د دین تابع دا چې په 50 روپۍ اخلصي سنت په نه کې د ماسپښین نه پس ناس په وزیره سنت څه خو دلته بختې ارتۍ ځکه چې دا په دې کې خپل تشخص پاتې کېږي نو دې ته به زیات اهمیت ورکړي چې خپې ارتې کې او د ماسپښین سنت به نه کوي په ناس وایي زه میلماشي ورسره مې واسطه راغلی او ډېر عمر مې یو ځای سبق ویلی نو ما ته معلوم دي چې بنای په تقوا او په اخلاص او د امت په خیر خواهانه شور شکل بعضې پکې ښه وي مخلصان وي خو دوکه شوي هلکه ولې تقلید کې تاسو ته څه تکلیف دی که ټیک ته دغې مقام ته رسېدلی نو صحیح ده که تقلید پرېږدې نو ټیک ده او دغه نو هر چا ته بیا ولې وایې ته پخپله کوې او سړی وی ولې اجتهاد بند دی اجتهاد خو بند نه دی خو که تا نه دا تپوس وکړم چې د امام بخاري په شان حافظه بند نه ده که نه نو چا خو بنده کړې نه ده خو شته نه مونږ ته وښایه د امام بخاري په شان ښکلی محدث متقي پرهیزګار شته تاسو د خیر دپاره د چا سپکه مې غرض نه الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وعلى أصحابه بسم الله الرحمن الرحيم باب سؤال جبرائيل النبي صلى الله عليه وسلم عن الإيمان والإسلام والإحسان وعلم الساعة وبيان النبي صلى الله عليه وسلم له ثم قال جاء جبريل عليه السلام يعلمكم دينكم وجعل ذلك كله دينا وما بين النبي صلى الله عليه وسلم لوقت القيس والإمام وقوله تعالى ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه یو دو خبرو ته په دې باب کې خیال لرئ اول دعوه د باب دې باب کې څه وینا غواړي او دویم شرح د باب وضاحت قلمبه خبره چې د باب کې څه وینا غواړي د دفع د یو سوال مقدر کوي چې د جانب د متکلمین نه په دواره دي نو دې د هغې سوال جواب کول غواړي په دې باب کې سوال څه دی او جواب یې څه دی سوال دا چې تا دا څومره استدلالات ذکر کا په بیان د دې کې چې ایمان قول او فعل دی او یزید و ینقصو دی د دې بنا په دې ده چې اسلام او ایمان یو دی او دی ایمان او اسلام ته یو وی ځکه بعض ځای کې عنوان د اسلام دی بعض ځای کې عنوان د ایمان دی باب الزکاة من الاسلام او کله وی باب اتباع الجنازة من الایمان نو د دې استدلال په دې بنا چې ایمان او اسلام یو شی دی او اسلام خو په نس د ټولو علماو هغه د قول او عمل نه عبارت او یزید و ینقصو دی نو ایمان هم داسې دی نو متکلمین وایي چې نه ایمان او اسلام دا متغایر دی مفهوما متحد دی مستاقت
पखारिज की यहूदी को तारीफी जुदा जुदा कल हमल सतो इत्तिहादुल मुतगायरैन ज़हनन फिल खारिज इत्तिहाद सर लगी और ज़हनन मुतगायरैन सर लगी। लेकिन मुब्तदा खबर ज़ैदुन क़ाइमुन द ज़ैद तारीफ जुदा दे द क़ाइमुन जुदा दे और पखारिज के ज़ैद और क़ाइम योशेन दासना च क़ाइम जुदा भी ज़ैद जुदा हमदा ज़ैद क़ाइम देखा न हमल इत्तिहाद अलमुतगायरैन ज़हनन फिल खारिज ईमान और इस्लाम मुत्तहिद दे पखारिज के मुतगायर दे पर मफ़हूम और तारीफ के मुतकल्लिमीन हुए। इस्लाम शुरू की ज़ाहिर ना इंतहा पाक़ीदा दे और ईमान शुरू की बातिन न दाक़ीदे ना और इंतहा पा अमल दे में के फ़र्क द ज़िहाब और द इयाब दे द मब्दे और द मुंतहा और मसाफ़त यों दे लेकिन ज़हर और बतन ज़हर बगैर द बतन नहीं और बतन बगैर द ज़हर नहीं खारिज की दयो बलने इन्फिकाक नाराज़ी और मफ़हूम द ज़हर जुदा दे और मफ़हूम द बतन जुदा दे। मुतकल्लिमीन वही ईमान व इस्लाम मुतगायर दे मफ़हूमन मुत्तहिद दे मिस्ताक़न और दे न तगायर ज़हनी वही न तगायर खारिजी वही दीवी मुत्तहिद दी द्वारा मुतरादिफ दी बेकुल्ल मानल कलिमा उधर मुतकल्लिमीन उधर तरफ एतराज दे पर इमाम बुखारी चितवे दादवाना मुत्तहिद दिन दाखो खिलाफ था द हदीस द जिब्रील सलाम रागले द वफात द मुस्तफ़ा न लग रद मखी यऊल असरद और द हुजूर ने मुबारक ने अवल द ईमान तपोस कड़ी ची ईमान सतवाई नागवर त सिर्फ अकायद बयान कर बेवर्तवी इस्लाम सतवाई नो सिर्फ अमाल बयान कर नो हदीस त जिब्रील नस्ते पतगायर मफहूमी दे ईमान और इस्लाम के कद्वाड़ा योशे वे नो दे ईमान पर तारीफ की बे अकायद और सर अमाल जिक्र करे वे और दे इस्लाम पर तारीफ की बे दे अमाल सर अकायद जिक्र करे वे दे ईमान पर तारीफ की सिर्फ अकायद जिक्र कई और दे इस्लाम पर तारीफ की तरह का अमान देमदा चे हुजूर बोर्तवीलू चे तपोस्ते उको बेद इस्लाम से ला तपोस के ईमान और इस्लाम पे शेर इमल ईमान बेवा तो इमल इस्लाम नुके इस्लाम और ईमान योशेवे नबी करीम बमना करो द सवाल न ची योजल दे तपोस को ब्याह से लाए नो हदीस द जिब्रील नस्ते सरीह तफाक बैन अल ईमान वल इस्लाम की दा सख्त जवाब दे एतराज दे देना जवाब ग्राम इमाम बुखारी दा सवाल पर तर्जुमा के रावस और जवाब ते गए द जवाब खुलासादार और सवाल को पेश है छे मुतकल्लिमीन और शेखान तासो अवल द हदीस ता गोरे और आखिर तन गोरे आखिर के खुदा जा जिब्राइल युअल्लिमुकुम दीनकुम फजअल ज़ालिका कुल्लहु मिन अद्दीन
دا جبریل او تاسو ته تعلیم د دین ورکاو، نو ایمان او اسلام متحد کړ د دین سره. نو د دین په لفظ کې درې واړه یو شو، ایمان، اسلام، دین. نو متحد د متحد دا غشوي. نو د دین په لفظ کې دواړه یو کړل. نو دین متحد شو د اسلام سره او دین متحد شو د ایمان سره. نو متحد دا غشوي. نو ایمان او اسلام کور کې متحد شو. دویم زیاتی ورسره ګوره په دې حدیث د جبریل کې چې د ایمان په تعریف، د اسلام په تعریف کې اعمال ذکر کړی دی. د په وخت عبدالقیس په حدیث کې روان دی، د ایمان په تعریف کې ذکر کړی دی. نو دلته د اسلام په تعریف کې اعمال ذکر کړی دی، او دا شیان بعینه په تعریف د ایمان کې ذکر کړی دی په حدیث د وخت عبدالقیس کې. نو چې د ایمان او د اسلام تعریفین یو ځای کړل، نو اتحاد د تعریفینو دلالت کوي په اتحاد د معرفینو، چې ایمان او اسلام کور کې یو دی. او دین او اسلام متحد دی، ځکه آیات کې خدای وایي ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. اسلام د دین سره یو دی که جدا دی؟ که یو وي نو دعوه ثابته شه، او که جدا وي نو خدای قبلی نه. ومن یبتغ غیر الاسلام دینا فلن یقبل منه. زمونږ مقصود خو په دین مقبول او اسلام، نو دین او اسلام یو شو. نو دین متحد شو په حدیث د جبریل کې د ایمان او د اسلام سره. ایمان او اسلام متحد شو بنا بر اتحاد تعریفین په حدیث د جبریل او په حدیث د وفد عبدالقیس سره. او دین او اسلام متحد شو بنا بر آیات ومن یبتغ غیر الاسلام دینا. نو ټول متحد شو، نو سوال وارد نشو. اوس یو دین او ایمان کوم ځای متحد دی؟ اسلام او ایمان خو متحد شو، دین متحد شو د اسلام او ایمان سره. ایمان او خود اسلام او دین متحد شو، خو اسلام او ایمان چرته راغلی دی؟ نو د هغې دپاره وروسته باب کې ښودو د حدیث د هرقل یو ټوټه ذکر کړه چې یو ځل تعبیر ته د ایمان کوي، یو ځل ته تعبیر په دین سره کوي. وکذلک الایمان هل یرتد احد سخطة لدینه قال لا قال کذلک الایمان. ایمان او دین متحد شو په حدیث د هرقل، او دین او اسلام متحد شو په آیات، او اسلام او ایمان متحد شو په حدیث د جبریل او وفد عبدالقیس. ټول یو بل سره متحد شو. نو که زه دې ته متحد ویم، نو دا خو د قرآن او د حدیث دلالتونه دی. نو تاسو د حدیث جبریل اول ته ګورئ او اخر ته نه ګورئ. دا جواب شو د امام بخاری او دا جواب خلاصه شو. نو په دې باب کې دفع دغه سوال مقدر او اثبات د اتحاد کی بین هذه الاشیاء الثلاثه، ایمان، اسلام، دین. نو چې یو شو، د یو په ترکیب بل ترکیب ثابتېږي، او چې یو کې اعمال داخل دي بلکې هم داخل شو، نو زما مسلک ثابت شو. د امام بخاری وی رحمه الله. دویمه خبره شرح د باب ته ګورئ او وضاحت. نو باب سوال جبریل النبی صلی اللہ علیہ وسلم، بیان د سوال د جبریل دی د سید الکائنات،
جبریل مانا قوت اللہ نم اخپل دے عبدالجلیل اور جبریل عبرانی لفظ جبر قوت توئی ایل خدای توئی دا سید الکائنات تفوس کو دا ایمان و دا اسلام و دا اسلام اور دا علم دا قیامت اور بے ورطا بیانو کو حضور مبارک بیا وی حضور مبارک جاء جبریل علیہ السلام یعلمکم دینکم دا جبریل راغلے چه تاسو تا تعلیم دا دین درکی وجعل ذالک کلہو دینا ایمان و اسلام دے ٹھولتے دینوے ایمان و اسلام پا دین کی شریک شو سارا وما بین النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا ما مستری دے او بینا پتاویل دا مستر کی و بیان النبی صلی اللہ علیہ وسلم دا عطف دے پسوال باب سوال جبریل و بیان النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقت عبد القیس او دے سر بیان دا مصطفیٰ جمع کا چی وقت عبد القیس توئی من الایمان دا ایمان پا تعریف کی رکس و روان دے دا چکم شیعان دے اسلام پا تعریف کی ذکر کری دی پا حدیث دا جبریل کی دا شیعان طول ذکر دی پا تعریف دا ایمان کی پا حدیث دا وقت عبدالقیس میں اتحاد دا تعریفینو دلیل دا اتحاد دا معرفینو شو وقولی تعالی بل آیات پر ساجم اکا ومن یبتا غیر الاسلام دینا سوک دا اسلام نا علا وزان لبل دین خفائی فلن يقبله منه مونږ دلته تپوس کو چې اسلام د دین سره یو دی که جدا دی که جدای نه قبول نه او زمونږ بحث په اسلام مقبوله کې او که یو وي نو دعوه ثابته دین او اسلام ټول یو وي پوه اتحاد د تعریفات دلیل د اتحاد د معرفات دین او اسلام یو شو په آیات ایمان و اسلامیو شو پا حدیث دا وقت عبدالقیس و دا جبریل کی او دین متحد شو دا دوارو سر پا آخر دا حدیث دا جبریل کی نو دا طول شیعانی او بل سر متحد شو نو ایمان و اسلام و دین دا متحد دی او اسلام و دین قطاس مرکب و شیقان و متکلمین او قابل دا زیادت و دا نقصان وی نو ایمانم دا سے شو نو دا حدیث دا جبریل چې دا غوی مستدلو هغه دلیل د خپلو ګرځاو دیتا مصادره علی المطلوب وی چې کوم دلیل دا غوی هغه دلیل د ځانو ګرځاو هغه استدلال په اول حدیث کو د په اخرو کو وجعل جاء جبريل يعلمكم دينكم خوص راولاشه متکلمین وی دا جواب دا امام بخاری صحیح دے کنا ضعیف ہے دا مقنع دے کہ غیر مقنع دے یعنی قسم چپکی کنا وی دا جواب دا امام بخاری مقنع نہ دے قسم نشی چپکو دے اور جواب برابر نہ دے ولی جواب ذکر نہ دے برابر کہ دا سید الکائنات تپوس کی ما چې طلب د ماهیت د پاره دی دا غي سره تپوس کی مل ایمان حقیقت شرید ایمان سره نو حضور ورته قائد قول به وی مل اسلام حقیقت شرید اسلام سره نو اعمال ورته قول نو تپوس په ما سره شوی چې ما د پاره طلب د ماهیت او پا آخر کے چوئی جعل ذالک کلہو من الدین دے مطلب دا ہے چھ معرفت دا ہر یو جدا جدا دا دین دے جعل ذالک کلہو معرفت دا ایمان جدا معرفت دا اسلام جدا او حقائق معلومول دیتا دین وی معرفت دا دی امور شرعیو دا دین شو نو دا خود دلالت پا جداوالی کئی
لکه تپوس په ما سره شوی دی مل ایمان دی وی مل اسلام. امام بخاری دلیل کمزور دی که یو بل باندې اطلاق راغلی نو اطلاق کې خو توسع وي. ما خورته نه وي چې مستاق یو دی خارج کې د دواړو نسبت داسې دی لکه ظهر او باطن او مسافت یو دی فرق په مبدا او منتها کې دی نو اطلاقاتو کې خو توسع وي. نو که د دین اطلاق په ایمان راغلی دی ټیک ده او که د ایمان په اسلام راغلی ټیک ده. وفد عبدالقیس کې په تعریف د ایمان کې اعمال ځکه یاد کړه چې هغه مسلمانان ناغی ته بیان د عقیدو ضرورت نو بیان یې ورته د مقتضیاتو د ایمان وکړه چې ایمان دا غواړي چې دا کارونه وکړي. بیان د مطلوباتو شرعیه وکړه اور هغه مسلمانان ناغی ته بیان د عقیدو ضروری نو. او حدیث د جبریل په آخري عمر کې شوی او منشه دا د سوال چې صحابه کرامو به تمني وه د بعض خبرو د تپوسونو خو منشیو په قرآن کې لا تسلو عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم تپوسونه مه کوه. نو قرآن شریف کې د صحابو 14 تپوسونه ذکر دي. یسألونک عن المحیض یسألونک عن الیتامی یسألونک ماذا ينفقون یسألونک عن الشهر الحرام قتال فیه. نو صحابه منشیو ځکه بعض سوالات به مناسب نو ابا د امور تکوینیو سره تعلق لري او بعض به د هغې اظهار د جواب به مناسب نو منافقانو به د دې نه غلطه فایده اخیسته. دوی به تعنتاً تنګولو په غرض غیر ضروري تپوسونه کول او یا هغه امورو چې د تکوینیاتو سره به یې تعلق و د فلان کې د اوښې به بچی کېږي که نر به کېږي د دې د پیغمبرۍ سره څه تعلق دی. نو صحابه منشیو مطلقاً او مقصد پکې منع د منافقانو. نو په آخر کې د دوی به دا سودا وه چې یاره یو خیار سړی راشي او د ضروري خبرو تپوسونه وکړي چې موږ یې واورو. نو دغه شان ناستو دوی په مجلس کې مشکات کې هم دا اول حدیث ویلي د مسلم روایت چې نبی کریم ناستو جبریل راغی په ناشناوازه کې او بیا د یو تپوس چې کوم دوی ورته غوږ کېښود. نو بیا اخر کې وایي دا جبریل چې تاسو ته دین وښایي ځکه د سوال او جواب سره د یو شي حقیقت واضح شي. نو تاسو به سودا وه نو په آخر کې د ټول دین د شریعت خلاصه بیان کړه په حدیث د جبریل کې. دیو جن حدیث د جبریل ته ام السنت وایي دا حدیث جامع حدیث داسې مبارک حدیث دی چې یو خو په آخري عمر کې راغی. دویم د عقایدو د اعمالو او د تزکیې د نفوسو بیان پکې وشو. نو چې تپوس په ما سره شوی نو دغه سوال واردېږي نه. اوس په دې باندې محدثین پوهېدل چې جبریل حدیث چې دی دا دی چې کوم جواب کوي دا جواب جوړېږي نه.